Page number 7 اوما پاڼه Unit 2 دوهم څپرکی Unit معنا دو څپرکی Introduction 1 اول معرفت Identifying مشخص کړئ with I په I سره you ته یا تاسو he هغه د سړي لپاره استعمالیږي she دی د ښځینه نومونو لپاره استعمالیږي we موږ they دوی it هغه د بیروحه لپاره استعمالیږي بیا د جمع سمبول لیکل شوی دی بی ای چې تلفظ دی بی د بی نه مقصد اس ام آر دی آی نو کله چې موږ په آی نه جمله جوړوو داسې جوړوو د آی معنا دو زه اوس وایم آی د آی لپاره موږ چې استعمالوو ام استعمالوو وایم I am a policeman زه یو پولیس یم یو معنا دو ته یا تاسو یو چاته چې وایي چې ته یا تاسو نو بیا به چې استعمالوئ یو د یو وروسته به چې استعمالوئ آر اوس داسې وایو You are a student تاسو یو شاګرد یئ یو معنا دو ته یا تاسو student شاګرد he د he معنا دو هغه د سړي لپاره استعمالیږي نو کله چې موږ he استعمالوو د he نه به وروسته د اس کلمه استعمالوو he معنا دو هغه چې کله is وسره اضافه شي بیا داسې یو he is هغه دی اوس داسې جمله په جوړوو he is a farmer هغه یو دهقان دی farmer دهقان یا بزګر she د she معنا دو دی یا هغه د ښځینه نومونو لپاره استعمالیږي د شي سره موږ چې استعمالوو د اس کلمه استعمالوو she is دی دو یا هغه دو نو اوس چې جمله جوړوو she is a nurse دی یوه نرسه ده وی د وی معنا دو موږ نو د وی لپاره موږ آر استعمالوو که چېرته موږ وایو چې وی معنی دو موږ او که آر وي سره اضافه شي بیا یو چې وی آر په پښتو کې معنا دو موږ یو اوس جمله داسې جوړوو وی آر soldiers موږ عسکر یو soldiers عسکر دی د دې معنا دو دوی چې کله آر وي سره اضافه شي بیا یې they are دوی دي نو اوس جمله داسې جوړوو they are students دوی شاګردان دي it د it معنا دو هغه د بیروحه شي لپاره استعمالیږي it معنا چې شی دو هغه او که is ور سره اضافه شي بیا نو بیا وایو it is هغه دی اوس داسې وایو it is an old house هغه یو زوړ کور دی داسې هم ویلی شو it is an old house دا یو زوړ کور دی old زوړ house کور نو اوس دا جمله بیا د سره نه وګورئ I am
a policeman. زه یو پولیس یم. څنګه پوه شو چې یو؟ ځکه په دې جمله کې د A توری دی. I am a policeman. زه یو پولیس یم. You are a student. تاسو یو شاګرد یې. He is a farmer. هغه یو بزګر دی. She is a nurse. دی یوه نرسه ده. څنګه پوهیږو چې دی یوه نرسه ده؟ دلته د A توری دی. We are soldiers. موږ عسکر یو یا موږ پولیسان یو. They are students. دوی شاګردان دي. It is an old house. دا یو زوړ کور دی.